का बे अकला भाई बेवकूफ़ सड़े सो के इमाम कई न इमाम कई पता हो लगे दा कि जिक्र कई फिक्र कई और दुआ कई दा अक्लमंद दे जमे तोड़ान दे कोल पकार दी और च जिक्र हम न कई फिक्र हम न कई और दुआम न कई दा बेवकूफ़ दे दे पसे जमा कोल न दी पकार बखबर हो न दा अल्लाह पने ज़ा अक्लमंद आगा सूख दी च दा अल्लाह जिक्र कई कायनात के फिक्र कई और दुआ दखल रब जल्ल मजदूहु नवाड़ी द कुरान करीम कौल दा बेहतरीन कौल और दा औलिया किराम दागे पैरवी कई ज़िक्र च अल्लाह फरमाई अल्लज़ीना यस्तमिऊन अलक़ौल फयत्तबिऊन अहसनहु सोच च खबर तवक दी और पखो खो खबरों बांध अमल कई नो उस यानी दा बेहतरीन कौल च दे अगदी राखली पागे बाने अमल कई द कुरान करीम कौल दा बेहतरीन कौल दे और दुई दागे पैरवी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कौल दा बेहतरीन कौल दे और दुई दागे पैरवी कई द बेहतरीन कौल वाला सरकीनी और दागुई द अक़वाल पैरवी कई अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमहुल्लाह पर तफसीर दुर मंसूर जिल्द नंबर 5 के सफ़ा नंबर 901 के द इमाम सईद बिन मंसूर रहमतुल्लाह ताला अलैह कौल रा नकल कई चे दे फरमाई चे हज़रत कल्बी रहमतुल्लाह ताला अलैह द अल्लज़ीना यस्तमिऊन अलक़ौल फयत्तबिऊन अहसनहु पर तफसीर के दा से फरमाई वही कचरे द्री सीजुन नवे न मात मख के मड़के दल खलगे दल मात मख के मड़के दल खलगे दल कचरे द्री सीजुन नवे न जवे मच यार ज मख के मड़वे न खबावा आगा द्री सीजुन कम यौद आगा द्री सीजुन दाई नंबर 1 वही कचरे जद अल्लाह पर हुजूर की पसजद न प्रेवते न मा बवे च अल्लाह ज मख के मड़वे न खबावा खुदा सजदा च अल्लाह तलगोम पदे अल्लाह ला शुक्र बास दोम नंबर कचर जर दास खल्को पर खिदमत के न के नास्ते चागुई खबर दास अखस कई लगागुई च बेहतरीन मेवा अखली बेहतरीन मेवा अखली न बेहतरीन मेवा गस्तूबा ने खल खुशहालीगी द खो खल्को पर खिदमत के नास्ता और द आग खल्को चागई खबर अखस कई दादा से लक खमे वच अखली नो कर दास खल्को पर सोबत के जन के नास्ते नुमा बविल च दिन मख के जमड़वे नो खबावा और द्रेम नंबर कचर जद अल्लाह पला रखे पर जिहाद के नवे नुमा बविल च खुदा जदे नवड़ान ने मड़वे नो खबावा द्री द्री खबर वजह नवे नजब च मख के मड़वे नो खबावा लेकिन दा द्री खबर जमा मद नज़र दिन जोम तो खुदा शुक्र दे जवंदे पर खबर और से पता हो लगे द फैज़ान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक और द फैज़ान सहाबे किराम पर बरकत औलिया किराम इबादत ज़ुहद वरा इत्तिबा सुन्नत तक़वा और तहारत पाबंदी द शरीयत और द अहकाम द तरीक़त पैरवी कई और द अल्लाह ताला द अमर द तामील पर ज़रिया द खपल ज़ुल्नो द बातिन तस्किया और तस्फिया कवलो और ज़िंदगी द सरवर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर इश्क़ और महब्बत और इत्तिबा के तेरवलो सरसरा लो या कामयाबी हासिलई और खपल नफ्स अम्मारा द ख्वाहिशात और इसारे द औलिया किराम पदेरशम पारा सूर नाज़िआत की आयत नंबर 40 और 41 की अल्लाह पाक जल्ल मजदूहु फरमाई व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा कुम कस च दखपल रब हुजूर की दोदरी दो न यरीगी और खपल नफ्स द गलत व ख्वाहिशात न मनकई बेशक दागुई दो सीदो जे जन्नत दे रब ज़ुल जलाल फरमाए औलिया अल्लाह पर बारगाह इलाही के दोदरी दो न यरीग
نفسانی خواہشات په خپل ځان باندې نه غالب، شیطان او غفلت په خپل ځان باندې نه غالب کوي، نتیجتاً الله کریم هغوی د جنت حقدار ګرځي او هغوی د ګناهونو نه او د بې حیایۍ د کارونو خپل ځان ساتي. په 15مه پارا سورہ الشورى کې الله پاک جل مجده د هغوی دغه صفات داسې بیانوي: والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون. څوک چې خپل ځان ساتي د لوی لوی ګناهونو نه او د بې حیایۍ د کارونو نه او هر کله چې هغوی ته غصه راشي نو معافي م کوي. دا صفات د اولیاء کرام الله د هغوی دغه شان په خپل کلام مبارک کې بیان کړی. اوس د اولیاء دغه شان او دغه عظمت چې الله پاک جل مجده بیان کړی دی، نو ګورئ د اولیاء کرامو دا شان او عظمت دی چې دوی د ګناهونو د بې حیایۍ د کارونو ځان بچ کوي. لکه ریاکاري ګناه ده، کینه ګناه ده، حسد ګناه ده، تکبر ګناه ده، حرص ګناه ده، طمع ګناه ده، شکر نه ادا کول ګناه ده، ګاونډي ته ضرر رسول ګناه ده، د مسلمان مذاق اړول ګناه ده. دوی د هغې نه خپل ځانونه بچ سات، دا کارونه نه کوي. دوی بلا عذره مونځ نه قضا کوي، بلا عذره روژه نه پرېږدي، ذخیره اندوزي نه کوي، مسلمان ته کنځلې نه کوي، دروغ نه وایي، غیبت نه کوي، وعده خلافي نه کوي، رشوت نه اخلي، دارنګې د دروغو گواهی نه ورکوي، چا باندې بهتان نه لګوي، بلکې په حکم الهي باندې هر وخت لبیک وایي. الله جل جلاله په 15مه پارا سورہ شورى په آیت نمبر 38 کې ارشاد فرمایي: والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بینهم. او کوم خلق چې د خپل رب حکم مني او د منځ پابندي ساتي او هر کار په خپل منځ کې په مشورې سره ترسره کوي، ومما رزقناهم ينفقون، او موږ چې څه ورکړي دي هغوی ته د هغې نه خرچ هم کوي. ومن ما دی که نه، نو دا ما عام ده چې څه مو ورکړي دي، کم کمال مو ورکړی دی، کم هنر مو ورکړی دی، کم خوبي مو ورکړې ده، خواہ کاغه مال دی، خواہ کاغه هنر دی، کاغه علم دی، کاغه طریقت دی، کاغه هر یو چیز دی، خو چې دی سره دی د هغې نه خلکو باندې خرچ کوي. په خبره ورسېد. اطاعت الهی او اطاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حکم خداوندی دی. منس کول او روژه نیول دا حکم خداوندی دی. د حقوق الله او حقوق العباد ادایگی دا حکم خداوندی دی. ایمان بالرسل او اشاعت د دین دا حکم خداوندی دی. په غصې باندې قابو راوستل او عاجزي کول دا حکم خداوندی دی، او دوی په هغې باندې هر وخت لبیک وایي. یریږئ ما تاسو به وایاست نه پولیس والا راشي لبیک والا نیسي، بیا که موږ لبیک ووایي موږ ونه نیسي. دا اولیاء الله په دې تمام احکامو کې رب ته فرمایي: یا الله زه ستا هر حکم ته حاضر یما. او معاف کول خو د دوی په فطرت کې شامل د اولیاء کرام. ګورئ په شعب الایمان جلد نمبر 10 صفحه 545 باندې نقل کړي چې امام عبدالرزاق رحمت الله علیه بیان کړي چې د حضرت علی بن حسین یعنی امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ یو وینځوا، هغه د مبارک ته اوبه اچولې، د مبارک اودس کولو، چې اچانک د اوبو لوټه د هغې د لاس نه پرېوته او د مخ مبارک پې ولګېده او مخ مبارک زخمی شو.
د امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ چې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ زوی د کربلا په سانحه کې یو د مبارک بچ پاتې شوی هغه وخت کې دی بیمار. امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ باندې د وینځ لاس لوټه پریوته په مخ مبارک باندې مخ مبارک زخمی شو. بس د مبارک په غصې سره دا وینځ طرف ته وکات ډیر په جلال سره خو وینځ ډیر خيار وا پوه شو چې د مبارک خوراته غصه شو نو دی وینځ ورته مخ سره وی والکاظمین الغیظ. اللہ فرمائی نیکان خلق غصہ سکون کی وی چې غصہ والا راشي غصص کی نو د مبارک ورته مخ سره فرمایل کظمت غیظی زما خپل غصہ اوس کلا. بیا دی وینځي ورته وی والعافین عن الناس غلطی کون کو تعفهم کوي معافیم ورته کوي. د مبارک ورته بیا فرمایل عفوت عنک زما ما تا معافیم کړي ستا غلطی مې معاف. بیا دی وینځي وی والله يحب المحسنین الله احسان کون کی خلق وخی. بس د مبارک مسکی شو ورته مخ مبارک راواړو او ورته فمل اعتقت کی زنن نفس می آزاد کړي وی احسان مم د سره کو د زما د وینستوب نه آزاد شو. دا شان د اولیاء کرامت. بلدارا چې دی اولیاء کرام ته په دنیا کې هم او په آخرت کې هم د جنت بشارت او زیر ورکړي کیږي. سبحان الله ډیر په مزه وي. دا ټیک د مونږ او تاسو اولیاء کرام نه یو مونږ ګناهګار او مختورن خلک ولیکن الحمدلله والمنه د اولیاء الله لمن په خپل لاسونو کې نیولې دي. الله دا زموږ د لاسونو نه خوشي کوي. اولیاء کرام ته په دنیا کې هم او په آخرت کې هم د جنت بشارت او زیر ورکړي کیږي. نمبر 1 په دنیا کې د جنت بشارت او زیر دې تلغون متوجه شي. په دنیا کې د جنت بشارت او زیر پس رشتما پارا سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 30 31 32 اللہ پاک جل مجدہ دی آیاتن مبارک کے فرمائی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بے شکا کوم خلکو چې وی چې رب زمون الله جل جلاله دی او بیا پدې باندې دائمن قائم پاتې شو. یو وعده الله د ارواح ناغسته وا په میثاق عالم میثاق چې کله دا ارواح پیدا ک نو به ورته فرمایل الست بربکم آیا زستا سو پروردگار یم کنه قالوا بلا ټول ورته بلکې ته زمونږ پروردگار ته زمونږ رب. په دغه ارواحو کې یعنی مطلب دار انبیاء کرام علیہم الصلوات والتسلیمات ارواح د صحابه کرام تابعین تبع تابعین د مسلمانانو مومنانو د تمامو ایماندار خلقو د غیرهونه پکې د کافرانو د منافقین اعتقادی د دې ټول روحونه موجودو. ولیکن په دغه عالم میثاق کې چې رب ذوالجلال کله د ارواحونو تپوسو کو چې الست بربکم ایزستا سو رب یمو کنیما قالوا بلا طول ورتوی ته زمونږ رب. اوس اقرار د ربوبیت په عالم میثاق کې هم د نیکانو مؤمنانو مسلمانانو ارواح او هم د کفار او منافقین او ارواح ټول د اقرار کړي. لیکن چې کله بیا دنیا تراله نو څوک په دې وینا کلک پاتې شو څوک دا غین روګردان شو.
کم خلق چې کلک پاتې شو هغه دنیا ته ایماندار راله دنیا نه ایماندار لاړ یا دنیا ته کافران راله ایمان وروړو دنیا نه ایماندار لاړ